السلام علیکم ملګرو، نن در سره یو داسې ویډیو شیر کوم چې مال د پیښور نه یو ملګری را سند کړی دا هغه کیسه شی دی چې مطلب هولسیلر یو هولسیلر دی چې تاسو سره غوی شیر کړی دی. نو هغه ویډیو زه تاسو سره شیر کوم چې تاسو تم اندازو شي چې مونږ به هولسیلر سره څنګه کنټیکټ کوو. دی دلته خپل واتس اپ نمبر مور کړی دی چې کوم د امازون کوم هولسیل پروډکټ دی هغه هم دی دلته ایډ کړی دی ځان سره. نو تاسو به دا هولسیلر وګورئ، وزټ په کوئ، رابشئ او هغه هولسیلر سره به تاسو کنټیکټ وکړئ چې دا پروډکټ به مونږ ته په هولسیل ریټ سره څنګه ملو شي. دا خاص کر د امازون ایف بی اے هولسیل لپاره چې څوک ایف بی اے کول غواړي او هغه وایي چې ماته برینډ اپروول نه راکړي، ماته دا مسله ده، ماته دا مسله ده. نو تاسو راشئ دې هولسیلر نه کار سټارټ کړئ. دوی سره ډېر شی پروډکټ پراته دي. دلته به تاسو ته د ویډیو کوم عمل کری تاسو توخی زه تاسو سره ویډیو شیر کوم. ویډیو تر اخیره پورې وګوره، ډیر غټه ویډیو نه ده، شارټ ویډیو ده. صرف طریقه ده لپاره کې خودلې چې تاسو به هولسیلر چې هولسیل کوم شیټ ته وتاو څنګه پیدا کوي. شیټ باز ټیم تاسو ته ملو نشي، بیا به تاسو کو ډایرک اغي لاندې د واتس اپ نمبر ورکړي، تاسو سره په واتس اپ باندې کنټیکټ وکړي. واتس اپ نه علاوه اغي ویب سټ کې نور څه سورسز وي، تاسو به ځان لا سورس پیدا کوي. ویب سټ د سره زه شیر کوم، باقی تاسو راشئ دا اغي چې کوم هولسیل کم ایکسل شیټ ته هغه جوړ کړی دی هغه تاسو ته پکې ایسن هم تاسو لپاره در کړی. تاسو له دومره اسانه کړی دا چې تاسو له پکې ایسن هم ور کړی دی چې تاسو به دا ایسن کاپی کړئ. دا د امازون د پروډکټ ایسن دی، یا که ایسن نه ته نشي پیژندلې پروډکټ، راشه په لینک باندې کلیک کړه، تاسو به لینک نه ډایرکټ پروډکټ اوپن شي. ویډیو تر اخیره پورې وګورئ، تاسو به ور باندې پوره پوه شئ. پرور دلته به راشه ګوګل ته، دلته به ولیکي ڈی آر اے سی ایچ ایم اے ڈریچما او ٹی آر اے ڈی آئی این جی ڈریچما ٹریڈنگ ڈریچما ٹریڈنگ ڈاٹ کام کا نا دل تبارا شی تب اسکرول ڈاؤن چھ دل تبارا شی ہول سیل لسٹنگ پدے بہ کلک کے بدے میں کلک کو دل تو بیا زو لان دیرا شمن دے کانٹیکٹ نمبر اور سب بھی ورکڑی غدل تب بدے میں کلک کے میں لنک ٹو ہول سیل انوینٹری میں بدے میں کلک کو تو بدے کلک کا مدہ دوی سر پروڈکٹ دے دے یو آر ایل دے او دے ایس این دے خیال لے دے دے یو آر ایل دے او دے ایس این دے نو مثال کے طور پر دا پروڈکٹ نمبر ہم دے ایک دو تین چار پانچ دا پانچ نمبر پروڈکٹ زما خوښ شو کنه ځم چې دا کم پروڈکٹ دی نو بده منځو کلک کوم بده منه می کلک کو چې دا کم فازي ها دا پانچ نمبر پروڈکٹ دا شی دی دا الیکٹریکل ٹوتھ برش دی دا کولگیٹ کپ نی دی دا برش دی دا الیکٹریکل چارج کیږي دا وینه برش دی دا وینه دا موبایل نه به چارج کی کنه دا برش دی دا وینه دا برش دی خو شوی ہاں دا برش تھے نہ دے نہ بابا واپس جوں نہ دا پانچ نمبر پروڈکٹ دے لنک تھے کنا یو آر ایل دے نہ زبا دا ایسن سا کما دا با کما کاپی ہے اے کاپی شو دا ایسنس ما سر کاپی شو نہ زبا دا سے لائٹ میں دے نہ واپس ہو جما دے دل تلان دی ورکڑی کانٹیکٹ اس کنا نہ واٹس اپ نمبر دے کو په واتس اپ سره کانټیکټ کی دا غا ایس ان بوت ورسن کی ورو ورو زستا به پروډکټ جمع وکړي او کو بده ایڈمن ان دا ریټ ٹریڈنگ ڈاٹ کام دی جی میل له بده سره کانټیکټ کوي شي.